عزتمنو مسلمانانو د سیرت په سلسله کې د بدر د واقعې اختتام کی خبر روانه وه. رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه جنگ چې شوی د رمضان المبارک میاشت په ابتدا کې تاسو ته بیان شي، ولسم د رمضان 17 رمضان او په یو جنگ کې په یو ورځ کې الله جل جلاله فیصله وکړه د حق او د باطل، د اسلام او د کفر، د مسلمانانو او د کافرو په منځ کې، او کافر پکې هلاک شول، ذلیل شول. د الله جل جلاله غیظ و غضب د هغوی په حق کې ښکاره شو، او مسلمانان صحابه کرام د رسول الله صلی الله علیه وسلم ډله هغوی کامیاب کړل، الله پاک بری هغوی ته ورکړو. رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه تعداد په دې جنگ کې 314. حضرات اهل علم که تحقیق کوي نو د سیرت په کتابونو کې دا تعداد کم او زیاد هم ذکر شوی دی، لیکن جمهور حضرات شمیر دغه ذکر کوي 313 314. صحیح بخاری کې هم داسې روایات دي، او صحابه کرام چې ورته چا تپوس وکړو بیا به یې فرمایل چې د طالوت د لښکر برابر و دا تعداد، د طالوت د لښکر او د طالوت د جنگ تذکره هغه قرآن کریم کې الله جل جلاله ذکر کړی ده. طالوت مسلمان بادشاه او د شمویل علیہ السلام په زمانه کې، او د ده په مقابله کې چې کوم کافر و جالوت کافر قد و کاټ او د باډۍ نه ډېر مضبوط او دنګ لوړ او دومره غاویر و چې هغه به ویل چې زه د دې مسلمانانو دې لښکر ته یوازې کافي یم. او چې وجلی شوی دی نو حضرت داود علیه السلام د لاس نه، او داود علیه السلام دغه وخت کې هلک و، پوره ځوانۍ ته هم نو رسېدلی، د سلیمان علیه السلام پلار. او وجلی پسو په توره نه، په برچه نه، په نیزه نه، بلکې په مچوړه باندې. موږ ورته مچوړه وایو، تاسو وپېژنئ، لکه د غلیل په شان پکې ګیټې ږدي او اولي. په مچوړه کې ګیټې کېښول او په هغې باندې ولګېدو، دی د سر نه تر خپو پورې په زغرو کې پټو، او د سترګې د پاسه د تندې لږ ښکارېدو نو په دې ځای باندې ولګېدو، او هغه ساعت را پرېوت او قتل شو. نو دغه تعداد 313. رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه تعداد هم په جنگ بدر کې 314. د کافرو تعداد زر کسان. کافرو سره وسله ډېره وه، مسلمانانو سره وسله نه وه. تاسو ته مخکې ذکر شوي اکثر داسې و چې هغوی په کوتکو باندې په کاڼو جنګېدلي دي مسلمانان، د هغوی وسله دغه وه. او په دې کې 80 کسه د کافرو مشرکینو وجلی شوي، قتل شوي. په هغې 80 کسو کې 40 کسان د دوی صنادید مشرکین، صنادید قریش، د قریشو غټ سرداران، او د مشر، د امیر او د سردار او د بادشاه قتل هغه د ټول لښکر او د ټول قوم قتل وي. زړونه وغورځېږي، نفسیاتي طور سره جنګ بایلي چې بادشاه قتل شي. او دا 40 کسان چې په دې کې ابو جهل د ټول لښکر کمان او مشري د هغه په لاس کې وا قتل شوی، او تاسو ته تذکره وشوه. د کافرو زړونه وښویېدل بالکل.
او یا کسان په دې کې قیدیان شوي او یا کسان په کې قیدیان شوي او په دغه قیدیانو کې بعضی کسان بلکې ډېر هغه مسلمانان شو او دا غي تذکره هم د 100 کسانو تاسو ته شي حضرت عباس رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم تر ابو العاص ابن الربیع رسول الله صلی الله علیه وسلم بچی په واده دا مسلمان شو او نوفل ابن حارث داغه تذکره تاسو ته شي دا مسلمان شو او عمر ابن وهب او دا غزوه عدی ابن عمر دا دواړه مسلمانان شو او تاسو ته مخکې تذکرې شوي دا په اسیرانو کې او دا قیدیان د دین فدیه رسول الله صلی الله علیه وسلم وصوله کده وړو کې اختر او د لوی اختر ترمنځ ذل قاعده او ذل حجې کې په دې دوران کې فدیه وصوله او رخصت چې کوم تذکرہ تاسو ته مخکې شوي په دې کې سوار لسکس صحابه کرام هغه شهیدان شوي سوار لسکس صحابه کرام شهیدان شوي او هغه کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ترزوه عبیده ابن حارث رضی الله عنه چې داغه تذکرہ تاسو ته مخه ته راغلی و د عتبه مقابله کې وته چې ابتدا جنگ د چانشي و درې کسان د کافرو درې کسان د مسلمانانو د عتبه په مقابله کې دی وته عبیده ابن حارث رسول الله صلی الله علیه وسلم د ترزوه او بیا پاغه کې د دې په خپل لګیدلو بیا دا غین شهید شو حسین ورکړي د په واپسۍ کې چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم مدینه منورې ته راتلو د صفرا په مقام باندې چې روحا سره دا مقام نږدې دی الته حساب ورکړي او د تاسو کړو چې یا رسول الله د جنت کې مو کنه د جنت ته زم شي او ته اعلی جنت الفردوس دغه سي د رسول الله صلی الله علیه وسلم په صحابو کې بل کس چې شهید شوی د یو څو کسانو واقع بیان عمر ابن ابي وقاص عمر ابن مالک دا د حضرت سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه ورور دی کشر ورور دی د 14 کالو په عمر کې په جنگ کې شریک شو او شهید شو حضرت سعد ابن ابي وقاص وای چې ما قتل نو دارور به مې پټ پټ کېدو نو ما ته الګ ولې پټ پټ کېږي ما ته وای چې پټ پټ زکه کینم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کو ولیدن راته وای چې واپس شه او زه واپس کېږم نه د 14 کال عمر رسول الله صلی الله علیه وسلم ولیدو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام او د حضرات خلفاو جنگ ته دلیلو دا طریقو نن سبب کې نور کسی کی والله اعلم چې څومره پورې صحیح دي چې ټول بدن یې د سر نه تر خپو پورې ګوري تر دې چې عورت هم ګوري رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانہ کې په فوج کې په جهاد ته لګلو کې دا طریقه نه و د حضرات خلفاو په زمانہ کې نه و البته دومره به کول چې ورته به د پورتنې صادر لري کده کمیس په ځای به عربو صادر استعمالول هغه ته به رضا وي یا کمیس یا رضا دا به کوزول چې کله کله کتوې نو نور بلاندې عورت ټول پټ نو بیا چې مټي او سینه به وکړه نو به ته برابر عمر او رسول الله صلی الله علیه وسلم بدغه سی وتکتل لکه د حضرت عمر رضی الله عنه په دور خلافت کې د لخر د استولو ضرورتونو په قطار کې خلک را روان دي عمر سے پوچت زبانه ناشته یو کس را روان دی ګوري چې څو وخت مخه ته تیریږي نو ته وایي چې ته ټیکی او ته ټیک نه واپس نو حضرت جرير ابن عبد الله البجلي رضی الله عنه د چې کله راغله لري نه د صادر د وګونو لري کول نو حضرت عمر سے وته وایي چې ته صادر واشو ته دغه سي تیار قبول او به فرمایل چې ما دغه حسن نه دی لیدلی الله پاک حضرت جرير رضی الله عنه ته مضبوط بدن ورکړو دم لوړ خایستا او متوازن په اعضاء کې اندامونو کې نو دغه به قتل صرف مختبه او قتل بدن ته به قتل عمر ته به قتل
بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم غشتو نو دغه عمیر ابن ابي وقاص ورته وی چې پټېګم زکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مې او ویني خامخا مې واپس کړي نو چې کله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مخه ترار نو ته وی چې لکه ته واپس شته وړوکې نو په یو موقع باندې عبد الله ابن عمر سے په دغه عمر کې د خندق په موقع رسول الله صلی الله علیه وسلم غشته لیکن دی واپس کړو ځکه چې د عمر سره سره بدن تم کته شي نو چې دی واپس کوم دی په جوړا شو نو د جړا له وجه نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم جوړ نرم شو ته وی چې خزا لاړ شته پکې داخل نو عمر ابن ابي وقاص رضی الله عنه د شهید شو په دغه جنگ کې په شهداو کې دیم سعد ابن خیثمه رضی الله عنه دیم شهید شو بدریینو کې حضرت سعد رضی الله عنه او پلار خیثمه دواړه مسلمانان دي رضی الله عنهما او سعد ابن خیثمه رضی الله عنه هغه صحابي دی چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینه منوره ته هجرت وکړو نو د بنو عمر قبیله مشران دي دا کلثوم ابن هدم او سعد ابن خیثمه د کلثوم ابن هدم کور د رسول الله صلی الله علیه وسلم زنان خانه و بیبیانه التوی او د سعد ابن خیثمه کور هغه د حجره او د بیٹک په تور استعمالېدو خلک چې ملاقات راتلل پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام زیارت به کور نو د سعد ابن خیثمه کور کې به کول د حضرت سعد ابن ابي خیثمه رضی الله عنه دا کور او د کلثوم ابن هدم د بنو عمر قبیله د مشرانو د کورونو نن سبا په قباء کې او چې تاسو لاړ شئ یا تللی قباء کې تاسو ودرېږئ او محراب ته مخامخ ودرېږئ قبله ته د مخې نو ستاخي طرف ته چې کومه د جمعات حصہ ده نو په دې توصیه کې دا شامل شوی نو د سعد ابن ابي خیثمه رضی الله عنه دا کور به د بیٹک په توګه استعمالېدو خلق براتل مسلمانان صحابه چا چې مخکې ایمان راوړل یا به اوس مسلمانېدل یا به يهود راتلل رسول الله صلی الله علیه وسلم سره به ملاقات کول چې دا هغه پیغمبر دی او کنا نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام و سره ملاقات کول نو دې ځکه به ملاقات کړو دا حضرت سعد رضی الله عنه او خیثمه دا دواړه د بدر په موقع تیار شو تاسو ته پته ده چې بدر دا اراده د رسول الله صلی الله علیه وسلم د جنگ نو بلکې د کفار قریش چې کومه قافله د شام نه را روانه او د ابو سفیان په سرپرستی کې او دغه په نگرانی کې دغه په مشرۍ کې هغه قافلې ته وتل نو ډېر مسلمانان په مدینه کې پاتې شي حضرت سعد ابن عباده رضی الله عنه د خزرج سردار دی پاتې شو حضرت سعد ابن معاذ رضی الله عنه د اوس سردار دی تلو دی په جنگ کې شریک نو دا سعد ابن خیثمه دا دواړه صحابه دی پلار او زوی سعد او پلار یې خیثمه او سعد رضی الله عنه په بدر کې شهید شو او خیثمه رضی الله عنه په احد کې شریک شو ورپسې جنگ دای جتلل نو سعد غسل جزل شم او پلار غسل جزل شم نو پلار دوی چې بچي چې دواړه زونه مناسب نه ده کور مو په ډډه ده او کور کې زنانه دي او د زنانو خصمانه چې کوم دین او غو ضروري ده یو کس پاتې کېدل پکار دي زله پلارم نو تم ما ته ترجیح را کما پریدا او ته په کور کې پاتې شه نو حضرت سعد رضی الله عنه ته وی چې پلار بل یو شی نو تا ته هم په خپل ځان ترجیح درکړي ولیکن شهادت او جنت په دې کې تا ته په خپل ځان ترجیح نه درکوم زدا غواړم چې زدا الله په لار کې شهید شم دا خبره ده نه منم پلار ته د خدمت ضرورت خو نو پلار ته کړه ده یو خو هغه چې پلار په کټ پوزي باندې پروت دی او بل شی او هغه ته وایي چې نن نه بزینو دغه وخت رسول الله صلی الله علیه وسلم هم واپس کړی دي چې د پلار خدمت کو د مور خدمت کو او زمون په معاشره کې نن سبا الله جل شانه دې مونږ ته معافي وکړي الله پاک دې زموږ اصلاح وفرمایي چې چرته کې پلار یا مور پلار زویتا مور لور ته غلطه خبره کوي نو مور پلار مې دې سو کوم هغه ټیم کې منی
او چې کله د الله جل جلاله په باره کې وته خبره کوي نو بیا مور بلار خبره نه مانی، بیا د ښځې خبره اخلي، بیا خپل نفس ته ګوري، بیا خپل ځان ته ګوري، بیا مور بلار په دې کې نه. بهرحال حضرت سعد دغه وخت د پلار قول وال نغشت، ځکه چې پلار یې تکړه دی، ضرورت به شته نه، خو صرف هغه د دې بنیاد باندې تلو چې زه جنګ کې شریک شم، او دی وایي چې زه دا غواړم چې زه پکې شریک شم. نو حضرت سعد رضی الله عنه او پلار یې نه پرېښوي چې نه، نو دواړو په خپله کې خسڼې واچولو قراندازي. نو خسڼې د حضرت سعد په نوم باندې راووتو، الله جل جلاله هغه قبول کو، پلار یې پاتې شو. د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره لاړو او په دې جنګ کې شهید شو رضی الله عنه وارضاه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو بل صحابي دی غم زلمین او دا غنوم دی حارثه، د پلار نوم دی سراقه، د مور نوم دی ربیعه بنت معوذ، د حضرت انس رضی الله عنه ترور ده، دا د ربیعه بنت معوذ وی دی حارثه. دا حارثه الکو ځوان زلمیو دی په جنگ کې لاړو، نو چینی ته تلو او بې راغشتې، نو جنگ لا نو شروع او کافرو دغه وخت کې چې کوم دی نو ګزار وکړو په باندې بغشي، نو دی شهید شو. نو خلکو به وی چې حارثه په غشي لګېدلی دی، خو پته یې نه لګي چې رامي څوک دی، ویش دی چا دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خبر راغله، نو مور خبر شو، مور راغله ربیعه بنت معوذ. د دې خاندان به رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر خیال ساتل. د حضرت انس رضی الله عنه چې څومره خاندان، ام سلیم او دغسې د هغې خویندې او ربیعه بنت معوذ. نو دا راله وی چې یا رسول الله ما ته ووایه که زما زوی حارثه په جنت کې، خو بیا به زه صبر کوم، او که چېرې په جنت کې نه زه خبرې کوئ چې غیبي غشی راغلی دی سپرګي چې د مسلمان نه لګي او څنګه لګېدلی، څنګه جلی شوی، بعضې چې دا څنګه وجلی شي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې ما ته رسول چېرې جنت وي نو بیا به صبر کوم، او چېرې دی بل طرف ته یعنې جنت نه تللی بل طرف ته نو بیا به ته وګورې چې به زه څنګه زړه ته کوم ته باندې، یعنې ښه بړاس به وباسم جاړم به، ځکه چې دغه وخت چې کوم زړه یخ کم پې باندې. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې دلې به نه یې شوي پاګلې، انها لجنان، الله جل شانه سره خو یو جنت نه دی، ډېر جنتونه دي، واعلاها الفردوس، او په ټولو جنتونو کې اعلی جنت هغه فردوس دی، او استاد وی حارثه په جنت الفردوس کې. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا بشارت واورېدو نو بیا په کلاره شو، نو دی او دا د پلانو دا دواړه پلار یې په حنین کې شوی، دا دواړه مسلمانان دي، حارثه هم مسلمان دی او سراقه هم مسلمان دی. نو بهرحال د نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو کې 14 کسان هغه شهیدان شي. د بدریینو په فضیلت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث او د قرآن کریم آیات دلالت کوي. بدریینو په فضیلت کې دومره فضیلت دی زمونږ اسلاف او مشرانو به مخکې به ختم کولو د بدریینو د صحابو چې څوک په بدر کې شریک شوي دي د هغوی په نومونو سره به دعا غوسته. او زمونږ د اکابر وایي چې بخاري شریف کې امام بخاري رحمه الله د اسماء بدریین کوم ځای راوړي دي، هغه اسماء چې کله وویلی شي او دغه وخت کې څوک دعا غواړي دعا قبلیږي او دا مجرب ده، دومره فضیلت دی. او حدیث مبارک کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي چې کوم سړی په بدر کې شریک شوی دی نو هغه به جنت ته خامخا ځي، جنت نه علاوه د هغه بل ځای نشته. او رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو داسې موقع باندې چې یو بدر کې یو شریک صحابي او ډېر خطا کارو، رسول الله صلی الله علیه وسلم دا هغه دا کار په دې وجه باندې پرې خو سزا یې ورنکړه چې دی په بدر کې شریک شوی. هغه څو حاتم بن بلتع رضی الله عنه دا بدري صحابي دی په بدر کې شریک شوی. او رسول الله صلی الله علیه وسلم پاتم کال له هجرت چې کله مکه باندې د حمله کول اراده وکړه
او دا غي سبب او وجم کفر جوړ شي او مشرکین چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره کړي وعده معاهده لوز د حدیبیه په موقع باندې هغه په خپل مات رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې تاسو لوز مات کړی دی اوس به مونږ نه کوو نه راغلو ابو سفیان رالو بیا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره نه ملایوي صدیق اکبر رضی الله عنه وتاوي چې رو رضی سنشم کوله حضرت عمر رضی الله عنه وتاوي دغه څه واپس تللی چې تاسو کار هر کړی حالانکه تاسو رسول الله صلی الله علیه وسلم د لسو کالو معاهده کړی چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم مکه مکرمه باندې د حمله کولو اراده وکړه په داسې طریقه لو چې مشرکین خبر نشي تاسو ته مخکې هم تیر شوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بکلا جنگ تلو نو ور بغیرها توریه به وکا یعنی چې په دې طرف بدلو نو وی چې په دې طرف ځي سمن چې بلاړل نو بیا به راتاو شو او دا دې لپاره چې حدیث مبارک کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الحرب خدعه جنگ چلول بعض خلک د دې ترجمه کوي جنگ دوکا ده دوکا او لوس ماتول دی ته وی چې چا سره وعده وکي او ته بیا هغه ماته او چل ول دی ته ویل کېږي چې هغه سره د وعده نه کړي نو جنگ کې هم مړی کېږي جنگ کې خو د دشمن مال مسلمانانو ته رواشي د مسلمان مال دشمن اخلي جنگ کې قتل کېږي نو په دې بیا سفر پروزي چې ستا دشمن فهم کی دا چې ته په دې طرف ځې او لاړ شي په دې طرف چل ول دی رسول الله صلی الله علیه وسلم په توریه کوله خبره به پټه ساتله سوا د یو جنگ نه حضرت کعب ابن مالک رضی الله عنه صحابي فرمایي چې هغه جنگ نه پاتې شو 50 ورځې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه جهاد ته نو تله 50 ورځې پیغمبر علیه السلام دا غسر بایکاټ کړو مقاطعه خبره اترې وسر نه کولی هغه فرمایي چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نور غزاګانو کې لو به توریه کوله او چې کله تبوک ته تلو نو به صفا فرمایلو په موږ تبوک ته ځو فلان کیږي پورې تللی او دا ځکه چې دغه وخت سخت ګرمي ورځي باغونه په خیدل سفر داسې وو چې مسلمانانو سره سورلې نه او شګه ورېګستان او پاغه کې مزل کول خصوصا په ګرمه زمانہ کې دا ډېر زیاته ګرانه دشمن تعداد او شمیر ډېرو وی چې اسینی بیا په لار کې مسلمانانو استقامت فوت نشي مخکې نه مضبوطول چې دغه څه چل عوام اعلان کړ نو دغه موقع باندې د فتح مکه په موقع رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره پټه ساتله صحابه ته ویلو چې ګوره تاسو سوای نه کش چاته مکوي حاتب ابن بلتع رضی الله عنه په بدر کې شریک شو دوی یو خط لیکلو په خط کې ولیکل په مکه کې بعضی مشرکین ته ولیکل چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم یاد کو چې داغه پتا سو باندې د حمله کولو اراده د وزن تیار ساتي بس دغه خبره یو او دای خط یې بن کو او یوې زنانه ته ورکو او هغه ته وی چې دا خط ورسو او دومره پیسې وته ومنل ډېرې پیسې هغه روانه شو دې ته تجسس وی جاسوسي د مسلمان راز افشا کول په داسې موقع باندې چې هغه ته په نقصان رسی دشمن ته نه پیدا خلی دا غټه ګناه دا خطرناک جرم چې خاطب ابن بلتع کړ رسول الله صلی الله علیه وسلم صاحب وحی صاحب النبوه صاحب الرساله دا الله رسول دا الله نبی دی الله جل جلاله په وحی باندې خبرولې شي پیغمبر علیه السلام ته پته ولګي چې زنانه روانه ده وسره خط ته پاغه کې د مسلمانانو راز افشا شوی او حضرت علی رضی الله عنه مقداد یو درې کسانه ورپسې واستل چې لاړ شي او دا زنانه په فلان کې ځای کې الته نه د خط واخلي روزه خاخ حدیث مبارک کې نوم راځي دا بال روانه دومره پوری نبی کریم صلی الله علیه وسلم وتعاته پته ورکی هغه زمانہ کې نه کیمرا و نه تصویر نه دوربینو نه موبایل او نه ټلیفون هیڅ رسول الله صلی الله علیه وسلم دا صحابه روان شول په ما غزه کې دا زنانه روانه یوازې سواره اشاره وته وی چې خطر راکاله وته ما سره خط نشته دی وته وی چې خطر راکا په زور به نه خلو ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم امر دی
دای وته وې چې ګوره موږ دې پریدونه بربندو به دې خو خط بدن اخلو بس هغه پوښ چې دې ما نه پریدي نو خط وته ورکو هغه خط دی راړو بند په بند رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه صحابه امانتدار امین د خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم رازي افشا کولو نه چا په خپل به نه کړ بعض تحریر داسي بعض خبره داسي حدیث مبارک کې ردی چې دوه کسان دراز خبره کوي او تلاټ شغه ته وخت کړي نو الله جل جلاله په ورځ د قیامت ستا په غوګونو کې تانبا ویلی شوی دا اچي ویلی شوی تانبا بل خبره ته وغوږ نه کړي تحریر ده یو خط کاغذ لولي ده چا ته ګوره مته ډډه تش د تجسس نه سبا زمون د غلط معاشره د غلط تربیت کور کې مخطا تربیت شوی دا غي د وجه نه دي خبرو خیال نه ساتلی د دنیا د سود زیان د هرس او لالچ هر یو سړی ته پته ده لیکن د آداب نه دی واقف چې د معاشره آداب سری ډېر خفګانونه ډېر دشمنی ډېر جګړې هغه د آداب د نه معلومېدو په وجه باندې پیښ شي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته صحابه دا خطر ورسو یو حدیث مبارک کې فرمایي د نجران وفد راغله وي مونږ ته یو امانتدار سړی راکا رسول الله صلی الله علیه وسلم تو فرمایل زب تاسو ته داسې امین درکم چې حق امین وي واقع امین ټول وی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بسوک استي سرونه صحابه پورته کړ چې ما واسطه بل وی چې ما واسطه خواهش ده ځکه چې دا غلط چې کوي کوم استعمال کړو سعادت ګڼنو د خپل ځان لپاره ابو عبیده ابن جراح رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم واسطه ځکه په خطبو کې یا دغه چې ویل کېږي نو امین هذه الامه ابو عبیده بن الجراح حدیث مبارک ټکړه ده محدثین حضرات وایي د دې دا مطلب نه دی چې نور صحابو کې امانتداري نه و د امانتدار نه ټول صحابه کرام امانتدارو لیکن بعض صحابو باندې بعض خلق او اخلاقی صفت هغه غالبو داغه غلبه و په نور داسې نو ابو عبیده رضی الله عنه باندې د امانت غلبه و هر یو مسلمان ته امین جوړېدل پکار دی با غلبه حضرت عثمان ابن عفان خلیفہ ثالث ذو النورین باندې د حیا غلبه و ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم داغه د حیا تعریف کوي حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه باندې د صداقت غلبه و دي ته صوفیه حضرات غلبه حال وي بعضی سړی باندې یو حال غالب شي یو حال په غالب شي نور په نسبت نو بهر حال رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خطر او رسول چې وی قتل پاغي کې راز افشا شو خاطب ابن ببل ته راوستو لکه دا ولي وی یا رسول الله صبر حضرت عمر رضی الله عنه فورن وی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته یا رسول الله اجازه راکړه چې سر ته قلم ځکه چې دا خو غټه خطا کړی راز افشا کړی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام او فرمایل صبر دې سوې هغه ته وی چې یا رسول الله زه بیان کوم تاسو ووري دا غینه پس چې مسخ وخی زما په زړه کې ایمان چې څنګه مخ کې اوسم شته تاسو سره محبت چې څنګه مخ کې اوسم شته هر سمې په خپل ځای دي زما په ایمان کې زما په اسلام کې ذره فرق نشته صرف یو خبره و چې زما کورو او زما اهل او عیال او مال او منال په مکه کې او دې مهاجرینو حضرات خپل خپلوان شاته پریخي دي د چا رور دي د چا زویر د چا پلار دي دغه د کور او د مال خیال ساتي زما سوکنو ما وی چې په دې قریش او کفار باندې ز خپل احسان او خېجوم نو دای به زما د مال خیال ساتي نو دا مې صرف احسان خېجول لپاره داسي کړو چې ما په دې خبر باندې خبرو نور د بل څه د وجه ایمان کې مې فرق نشته حضرت عمر رضی الله عنه بیا موي لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم وتو فرمایي چې نه عمر دې سړی رښتیا وي پرېدا لعل الله اطلع على بدر اهل بدر کې دې شي چې الله جل شانه بدرین باندې سر روچت کړي کتلی وته فرمایلی اعملوا ما شئتم چې سم خوخه یې غوي چې سم خوخه یې غوي د لوی منقبت چې سم خوخه یې غوي په دې کې فاصله ده بعضی حضرات وایي چې دا خو په دې کې ګناه کبیره مشته معصیت مشته کفر او شرک مشته نو د دې جملې څه مطلب شو نو جواب دا نه دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم غیته د ګناه اجازه ورکړي
د شراب اسکلو اجازت ورکړي، د سود او رشوت اجازت ورکړي، د زنا اجازت ورکړي. نه، د دې مطلب دا دی چې بدر کې شامل خلق، بدر کې چې څوک شریک شوي دي هغه خلق هغه الله جل شانه دې مرتبه ته رسول دي او دا غي خلوص، دا غي اخلاص، دا غي للهیت، دا غي تقوا دې حد ته رسیدلی دا چې غي واپس د دین راځي نه، او غي چې کوم یو کار کوي نو هغه نیک وي، او کبل فرض پس وجه باندې دا غي نه یو ګناه وشوه نو فورا به دا غي نه رجوع کوي، توبه بو باسي، الله پاک به توبه قبلای. او نه صرف دا چې توبه به قبلای بلکې دا غي مراتب به سره نورم سی واشي، کله کله توبه سره د سړي درجه نوري موچدي شي. دا غي دا مطلب. او د دې مثال بلم شته. د تبوک په موقع باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم د چندې اعلان وکړ، خلکو چندراړه، حضرت عثمان رضی الله عنه چې چندراړه نو هغه دومره و چې نور خلکو هغه څه نشوراړي، او خان باریان سل او خان سره د سامان او څومره دنانیر او دراهم او کوم قسم ته مدد او تعاون او کو نه شکل د دینار راړل او دراهم نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په جولای کې چولی دي او دا سه باغې کې لاس وای او به چې کوم نه خطر وګرځي او هغه ته خوشحالي. او دا فرمایي چې ما اضر على عثمان ما عمل بعد اليوم، نن پس چې عثمان څه عمل ممکن هغه ته ضرر نه ورکړي، دومره د خوشحالي نه فرمایل. د دې مطلب دا هونه دی چې عثمان رضی الله عنه به ګناه کوي، هغه کارونه کوي کبایر چې الله په ناراضه کیږي، نه بلکې عثمان په دې عمل سره دې حد ته ورسېدو، دا سه زه ته رسیدلې دی چې دا غینه واپس راتل اوس مشکل دي او هغه په ګناه کې مبتلا کېدل مشکل دي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د بدر فضیلت دومره ذکر کو چې یو داسې کس چې دومره عظیم جرم چې پاغي باندې ټول مسلمانانو ته نقصان رسی، نن سبا هم غټ جرم دی د قابل مؤاخذه چې یو سړی په مسلمانانو کې پاتې کیږي، هغه د مسلمانانو راز افشا کی په دشمن باندې هغه ته خبر ورسي چې هغه ته په مسلمان ته نقصان رسی. لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم د بدر د شرکت په وجبانه دا معاف کو. د بدریینو بهر حال ډیر فضایل راغلي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د بدر نه واپس شو، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې مدینه منورې ته ورسېو نو په 26 رمضان په عمدغه کال باندې 2 هجری دا د هجرت دویم کال له د رمضان مبارک میاشت په 26 رمضان باندې یو بل واقع پیښ شو. هغه دا چې په مدینه منوره کې یو خزوه دا غي نوم اسماء الف او سین سره نه ده، عین او صاد سره ده، او الف ممدوده په اخر کې اسماء، دا يهودانو او دا خزه دا سیوا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم تبه کنزل کوله، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام تبه بدر دوی، رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې به سپکې وي، مسلمانانو تبه بدر دوی سپکې وي، دا ګستاخ او دا صرف نه بلکې ګنده چې کومې کپڑے به وي تیګړي وو نو هغه به په جمعات کې غرزول د رسول الله صلی الله علیه وسلم. زنانه چې په ماهواري کې د کپړو د پاره کوم تیګړي استعمالي نو دی به هغه په جمعات کې غرزول. دا دومره خطرناک او موزي او مزیره و. رسول الله صلی الله علیه وسلم او يهودانه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې د بدر نرالو د رسول الله صلی الله علیه وسلم بریالي رالو، هغه کې دی بیا اشعار جوړ کړ او په دغه اشعارو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم حج او مذمت دا بیان. نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو صحابي دی، هغه نابینا دی او دا غنوم دی عمر ابن عدی، پستر ګړوندو دوی چې د صحابه جنگ بدر ته تللی دی، په بدر کې څه واغشته زه په پستر ګړوندې ملانړم خوراشه تم یو کار وکړ، نظر کې ځان سره وای چې دا خزه بنه پرې دا ووجه منخته او که نظر یې ومنل چې دا اسما ووجه. نو د شپې په تیار کې د دې وجلو په اراده را روان شو، پستر ګړوندو اکور تراله چې کوم کور کې دا پاتې کېدا
او په لاس باندې دا ولټول چې پته ولګېده چې همدغه د نو ماشومان غیر چاپېرونو هغه ماشومان یې تنه لرې کړل او تورې په دې باندې کېښود د سینې نه یې بلاندې پورې ویسته دا مړه شو چې سحر شو نو د سحر لمونځ کې مسجد نبوي ته رالو رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په جمع کې شریک شو نن سبا خو هر ذهن کې دا خیال راپورته کېږي چې زنانه و د زنانه وجل څنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د لمونځ نه پس راوړاندې شو ورته ویې چې یا رسول الله ما خو داسې کار وکړو آیا په ورځ د قیامت به الله پاک په دې کار کې ما نیسي او که نه ما به نیسي او که نه رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې نیول خو یې لاسه کې الله جل شانه تا ته جنت کې ځای درکړی د دې په عوض کې او بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې کوم سړی دا غواړي چې هغه کس وګوري چې هغه په پټه باندې د الله او د الله د رسول مدد کړی دی نو هغه دی عمیر ابن عادی ته وګوري کوم سړی چې دا غواړي چې هغه داسې کس وګوري چې په غیب او په پټه د الله او د الله د رسول سره نصرت او مدد کړی دی هغه دی عمیر ابن عادی ته وګوري حضرت عمر رضی الله عنه صحابو کې خو په نیکیو کې حرصو حضرت عمر رضی الله عنه او زیریدو داغه دی عمل ته او هغه او حضرت عمر رضی الله عنه چې ګور دی وډون ته د الله جل شانه اطاعت څنګه په پټاو کو چاته پته مونږ لګي دا موږ غټ کار یو کو نو د وډون ټکي استعمال انظروا الى هذا الاعمى دی اعمى دی وډون ته وګورئ رسول الله صلی الله علیه وسلم عمر سے په جواب کې فورن فرمل چې عمر دا وډون نه دی د سترګور دی دا نابینا نه دی بینا دی او د دې مطلب دا دی چې د سر سترګې خو نشته دی نظر یې نه لګي لیکن د زړه سترګې وادي هغه خلاصې دي باغې باندې دی لیدل کوي دې ته بصیرت وي د سترګو لګودو ته بصارت وي او د زړه لیدو ته بصیرت وي بعضی سړی د سر سترګې لیکن بصیرت بالکل ختمي په هیڅ نه پوي دا الله د رسول په حکم نه پويږي دا غي پر راضي کول نه پويږي په جنت نه پويږي په دوزخ نه پويږي په قیامت نه پويږي قران کریم باندې نه پويږي د رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیث نه پويږي د حق او د باطل په منځ کې فرق نشي کولای نیکی او بدی نه پیژني تور او سپین نه پیژني سترګې د سروي نظر خطي دي چشمه هم نه چي او دا وجه سره ځکه چې د بصیرت ختم دی اگر که بصارت شته او د عمر ابن عادی رضی الله عنه د بصیرت وو اگر که د سترګو بصارت یې نو بعضی کتابونو لیکلي چې دغه عمر ابن عادی رضی الله عنه یو ځل بیمار د قبیله داسې په ډډه ولري و رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابو ته فرمایل چا وته وی چې عمر ابن عدی وی نخکاری چا وته وی چې یا رسول الله خو بیمار دی وته فرمایل چې انطلقوا بنا الى هذا البصير دای چې لاړ شو او د دې سترګور ته پوسټ لاړ شو بصیر به وته سترګور چې د دې ته پوسټ لاړ شو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا عیادت تلاړو دمر خوشاله ده تاسو وګورئ چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د آیات ساتي کفر په اسلامی معاشره کې برداشت دی شرک برداشت دی برداشت مطلب څه یو کافر د مسلمانانو په محله کې پاتې کیږي په امن سره وخت یې سکھ دی هندو دی عیسائی دی په امن سره وخت یې په خپل کور کې خپل عیسائیت کوي خپل يهودیت کوي خپل سکھ مت باندې عمل کوي هندو مذهب باندې عمل کوي دي مسلمانان ته پاران دي د دې سړي کور محفوظ دی د مال محفوظ دی د جان محفوظ دی او کوم سړی چې کافر دی په دارالحرب کې دی هغه سره جنگ او جهاد جایز دی اقدامي او دفاعي دواړه او داغه قتل روا دی خو په خپل ځای او کوم کس چې هغه ګستاخ وي نو هغه کې اسلامي معاشره کې دنه موجود وي هغه سړی وي هغه خزوي هغه قابل برداشت نه دی تاسو ته مخکې مسوسو پیری ویلې شوی دی الله د الله رسول او د الله جل جلاله مخلوق نه برداشت کړي او طیبه د ابو لهب زوی چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته په مخ باندې د لور مبارک ویلی چې د لور مې ته طلاق کا
او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به څومره سخت صدمه رسیدلی دا غټه ګستاخی ده د پیغمبر زړه ته آزار رسولي نو هغه حیواناتو برداشت نکو شیر مخ اغرالو ټول خلک پرې خو قافله او د سامان د ډیری د پاسه پلارو د کړه او هغه باندې په مړی و دغه خونه خخ کله ویني دی اوس کله او د چغه کو چغه سره بیا ختم نو حیوانات هم نه برداشت کړي بیا الله جل جلاله نه برداشت کړي فرښتو نه برداشت کړي دا ابو لهب خزر دومره په ذلت سره مړ شو چې د مکه د سردار خزوا لیکن رسۍ غاړه د پریوته او هغه کمر شو ابو لهب هغه دومره په خراب مرګ سره مړ شو چې زامن په باندې مین وو او زامن یې خخ نکو په توریانو حبشیانو باندې خخ کو په اجرت او اغیم په لاس باندې نه دی وجد کړي په ډانګو باندې راخکلې دی او کندې وته کنستې دی په هغه کې وګرځول بیا په پاسه کانیو خبر واښو چې بدبوئی ختم شي نو بهرحال په دې موقع باندې دا کارم شوی دی دا رسول الله صلی الله علیه وسلم تایید عمر ابن عادی رضی الله عنه سره د جنت بشارت ورته کړی په دغه کال باندې چې کله رمضان میاشت ختم شوه نبی کریم صلی الله علیه وسلم د اختر لومبه مز په دغه کال کړی دی په 2 هجری د وړو کې اختر په ورځ باندې مزو او دا غینه پس چې دا کوم بدریین قیدیانو نو هغه نفیدیه وصول لا د ذوالقعده او د اختر نه پس بیا په دې میاشتو کې ذوالقعده او شوال کې شوی دي او بیا مال لاغې ناغشته دي فیدیه وصول شوی دي چې دا غي پوره تفصیلی تذکرہ تاسو ما ته راغلی او بیا رخصت کړی واخر دعوانا الحمد